الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثيل له ولا مثال له لا شريك له ولا نذير له ولا مثيل له ولا مثل له لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون أما بعد سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير نذير هاشمي مكرم عطوف رؤوف من يسمى بأحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين واجب القدر حضرات ملمنو غیرت مندو عوام و خواص دلری او نزدی علاقینا سمرا علاقونا چتاسو تکلیف پزان باندی تیرکلو او د خطبی او ریدو د پارا زمونگا د فقیرانو دی روحانی اسپتال تمو تشریف آوری وکړه الله رب العزت تاسو ته او مونږ ټولو ته د خپلو خزانو د دنیا او د آخرت نه عظیم خوشحالی را نصیب کی. ما د سورې توبه یو آیات مبارک تلاوت کو، 50 نمبر آیات کی اللہ رب العالمین فرمائی قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، تو ورتو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز یو مصیبت ناراضی مگر هغه چې د الله د خوانه مقرر وي د انسان لپاره. هو مولانا، دغه الله چې د کوم خوا ذات نه مونږ ته کوم مصیبت په تقدیر کې لیکلی شوی او په دغه مصیبت کې به زمونږ دغه الله مددگار وي او د دې نه به ځان دپاره امداد غواړو، دا زمونږ کارسار دی. هو مولانا، کار بد دی مومن سوی وعلی اللہ پدغی اللہ رب العالمین باندے با فلیتوکل المؤمنون، بروسہ ساتی توکل بکی مومنان. نو دی آیات مبارکہ کی اگرچہ مخ کی آیاتونو کی دے منافقینو دے اعتراضاتو جوابون شوی، یو د هغه منافقانو نه رئیس المنافقین عبدالله ابن ابی ابن سلول دی، چا چې دا خبره کوله چې احد کې د پیغمبر صحابه شهیدان شو، نکو دوی د احد میدان ته نه وتلی او زمونږ خبره منلی وی او د نیمې لارې نه واپسی شوی وی، نو د پیغمبر علیه السلام ترو د هغې مقرب مرګري مصعب ابن عمیر او عبدالله ابن جبیر په شمول د 72 صحابه او بسوک شهیدان شوی نه وی، دوی زمونږ اونه منله، مونږ تینه نیمه لاره کې راواپس شو، 300 کسان تینه منافقان د احد د نیمې لارې نه جنډي اوچتې کړې او راواپس شو، د پیغمبر علیه السلام خلاف یې لویه منصوبه وکړه. نو دوی خوشاله و، منافقان خوشاله شو چې کله خبر راغی چې وجود گرامی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک بدن کې د زغره کړی ننوتی دی او غاخونه مبارکم شهیدان شو، نو هغوی دا خبره ډیره په خندا باندې یو بل ته پاس کوله او دا خبره به یې کوله چې که دا پیغمبر نه وتلی او دوی مرګرو زمونږ خبره منلی وی، نو څرنګه چې موږ روغ رمټ صحیح سلامت خپلو کورونو ته راغلو دا پیغمبر او مرګري به هم د دې مرګ نه بچ شوی او دوی به هم روغ راغلی وی. نو الله رب العالمین امام الانبیاء
سید المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل تورت اوے اے زما محبوبہ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہرگز داسی او مصیبت نرا رسی کی منگتا مگر چھ اغا مقرر وی دا اللہ دا خوانا باغی زمونگا ایمان دے نمحترمو دا کربلا واقعہ دا مقرر وا دا چا دا خوانا دا چا دا خوانا دا اللہ جل جلالو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ دادا امام الانبیاء دا زر ٹکڑا وا حسین ابن علی متعلق ام فضل رضی اللہ تعالی عنہ حدیث دا مشکات شریف تے ام فضل دادا عباس رضی اللہ تعالی عنہ ٹبر دے او عباس رضی اللہ تعالی عنہ ترو دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا چاچی و دا نبی علیہ السلام دا ام فضل بنت حارث دے راغلو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا مخ تکی ناستا استرگی مبارکی ڈکی ڈکی شوی دیر زیادت خفا دا چی ما دا سی خوب اولی دو زدہ خوب حضور پاک تا بیانے والے نشم بعضی وقت کی خوب دا سی وی چی ظاہر کی اڈیر خوف ویرلری خوب باطنن معنی دیر عجیب ہوئی اما تا سے تولو علامہ ابن سیرین تے کس راگا ویل حضرت خوب ملی دلے کوئی خوب ملی دلے بچی ہو آیا کوئی جی کوٹی کی زمنگا کٹتے ہو دے کٹ لان دے اور بلی گی ویل بچی زر لار شاو ویس پڑا لان دے خزانہ دا اغم لگا زمنگ پشان دے سم پتنگو چو خدای مال دے شیو و زر زر سپڑا آجی زر لار زی بچی کٹ لان دے زی اوکنستو بلا مال بکی را اوتر درے میں اشتباد ورتے بل راغے اچھی کلے داڑوں بے خوب تعبیر ور کولوں دغه شاگرد ور سره ناسو بیا چ درے میں اشتباد دا بل راغے ورته وی جی ما خوب لیدلے وی سلی لیدلے وی جی کٹ لاندے میں اور بلیگی وی زر زر د کور نہ سامانو باس کوٹا دی را گرزیگی اچھی رشتہ تلو سو سامان را یسرو درب کوٹا را پری ہوتا ا شاگرد وته ویل عجیبا لومبی خوب اولی دلو اگر آگے اگر تدیویل چھے لار شاہ خزانہ دا چھے لارو یقیناً خزانہ وا دم خوب لیدلے اور بلیدلو نو دو کوٹا دی را غرزی کی چھے لو رشتے کوٹا را پریوات دا سنگا چل دے بل بچیا موسم تبا گوری اگر چھے خوب لیدلے جمع و سخت سخت یخنی وا یخنی کی اور رحمت دے او دا چھے خوب لیدلے دا خود ار پشکال میشوا دیکی دا اور لیدل غزب دے نو دید پارا عذابو او داغی دا پارا سو گرزی دلو دنیا خوشحالی ورتو گرزی دلو نو خوبونا ظاہر کی یو شانوی باطنن بل سے معنوی محترمو دا ام فضل رضی اللہ تعالی عنہ خوب لی دلے خوڑیر زیاد حیبت کی دا میرا زیادا سوچ او فکر کی دا چی دا خوب نبی علیہ السلام تا نویم بس لیدلے خومے دے خانو چھ دتے نویم چاہتا بیویم خوب خودے زید زاند پارا خطرناک مخصوصوم خوزرائی ٹنکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خو رحمتا للعالمین دے طبیب دے للہ الحمد اغور باندی پوشو چھ دیسا مقصد دے ورتوی چاچی ویا خوب دی سلی دلے خوب دے ویا وَيْفِدَاكَ أَبِي وَأُمِّي يَا رَسُولَ اللَّهِ خوب گورما
ستا د بدن نا ټوکړه د غوخي جدا شي محبوب هغه ټوکړه د غوخي زما غیږی تراشي زګور ما دی غوخي تا ډیر حیران ما نو ما سره سجدا دے چې زما دی پر رب ذل جلال قسم وی چې ما تا په تمام انسانانو کی محبوب تا نہ بل بہترین انسان نشته دے نا مانس بے ادبی شوے دا چې ستا د بدن نا د ټکڑی غوخا جدا کیږي زما بدن ترازی زما غے گولمن کی پریوزی ما خو کلا دا سی بے ادبی کڑی نہ دا محبوب ایمان باندوی ری دلما محبوب مبارک مو تو فرمائل چاچی خپکی گما دا خوڑیر مزیدار خوب دے اور توی سرنگ مزیدار دے وی اللہ رب العالمین با دبی بی فاطمین بچے پیدا کی دبی بی فاطمین با رب العالمین یو بچے پیدا کی اب آزماد زر ٹکڑوی اللہ رب العالمین با داغی پول خدمت داغی دا پا اوچتی دو دلوی دو اللہ رب العالمین دستان والی تا بھی اللہ خدمت تا قبول کی وغویل الحمدللہ وٹا خبر ہے بی بی فاطمی بزوئی کی گی او اگر بزر آلویوں ما دا پار خدا دیر لوی عزت دے دیر خوشحال شوا او یقینا دا دا خوشحال خبر ہے چھ دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا حسی دا بدن تا تا اللہ رب العالمین دمر لوی اعزاز در کی نو ام فضل رضی اللہ تعالی عنہ ډیره خوشاله لاړه عباس رضی اللہ تعالی عنہ دې تپوس کی ای خاوند او تر له جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام فضل ډیره خوشاله ای او ته خو چتلی ډیره هیبت نا کوي پتا باندې یو خوف او یرا خپل صدر غړول او ته خو ډیره تکلیف کیوی دا په خندا او خوشاله څنګه راغلی محبوبا د محبوب دربار لچ لاشی سڑے و غیزن خوشحال رانشی بیا با دا کم زن رازی دیو جن کم حاجی چی حج قبول شوی یا د معتمر عمله قبول شوی علامه دادا چی دا د مدینی نرازی نو زلی ال تپاتی کی بدنی دل ترازی و زلی ال تپاتی شی او چی داوی چی کل بای او زر زر او های نو دادی پوشی چی معامله زما قبول شوی نه دا بس قبولیت پکار دی نو دا جانان دا کلی نسوگم محروم نرازی داغی سخی پیغمبر دربار تا چی بیا پا جون سو گلار شی داغ رحمت للعالمین نبی دربار تا چی پا جون سو گلار شی نا ام فضل وی ما تا با خوشحالی نای چا تا با خوشحالی ما خوب چکلی دلے و زاغی خپا کرے ہوں لیکن دا امام الانبیاء دربار کی دمر خوشحال شما ورطوی سنگ تعبیری در کو وی دا علی سے بزوی بکی گی دا بی بی فاطمت الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ ما دوارو دوارو بچے بکی گی واغا با ماتا ملاوی گی زبد آغی سرفرستی کم اغا بزر آگٹو اغم دیر خوشحالش سور از بعد حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ دنیا لتشریف آوری اکڑا تولو وی الحمدللہ حسین ابن علی دنیا تسترگی اغڑاولی ولادت با سعادت سنگ شوی کارنامد جوند سرنگ دا اس میں یو کتاب کتلو دا امام غزالی رحمت اللہ لے اگر فرمائی چی پا محرم کی دا کربلا واقعا مبینوی دی سرا تقویت دا روافظ و رازی اگوی وی کدا زمان عقیدہ صحیح دا حال دا دے چی اخوی ملاوٹی او غلط عقیدہ دا صحیح عقیدہ دا دا اہل سنت والجماعت تا پا محرم پا لسم دا عاشوری باندے چکم کارنامی شوی داغی ذکر اسلامی نڑے کی سوکم نکی زمان پا دی دنیا کی چام دا سی اونوال چی دا عاشوری روجا پیغمبر علیہ السلام دا حسنین و دا شہادتنا راندی نیولی که روستے نیولی دا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ اچی دنیا نتللو اغین خمک کی سرداری کونین دنیا نتلے تشریف آوری چکل مدینی منوری تا اکڑا حضور علیہ السلام دا محرم لسم تاریخو نبی علیہ السلام روجہ اونی ولا
چې ویلې دل د مدینه منوره ټول يهود روجنی ولا يهوديان نه تاسو کو تاسو دا روجا ولی نه سي وای مونږ ځکه نيسو چې موسی عليه الصلاه والسلام او داغي قوم ته الله غلبه ورکړې وا په دې روز باندې لسم د محرم الحرام باندې نو مونږ ځکه روجنی سو نبی علیہ الصلات والسلام فرمائل ډیر حقدار د هغه د محبت د دعوی خوځې ما زمار ورده موسی علیہ السلام زه به خامخانی سم بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د مکی والاو به دا روجا په وخت د جاهلیت کې نیولا مکه مکرمه کې زمون قوم به دا روجا د جاهلیت په دور کې نیولا قریشو د مکی دی به دا روجا نیولا عام عربو بنی ولا اغوی دنی او سوا جوا اغوی بویل چی پدیر روز باندی لسم د محرم الحرام باندی دنیا تسترگی چی اغلی دلی دا ادم علیہ السلام دا لسم د محرم الحرام نو ادم علیہ السلام دا تمام انسانانو پلارو نو پدیر روز باندی منگ دا اللہ پا شکرانا کی سنی سو رو جنی سو نو اہل مکی والاو عربو اغوی بدا عمل کولو خواه بیا ادم علیہ الصلات والسلام چې جنت ته داخل شوه اغم لسم محرم الحرام بیا چې د ادم علیہ الصلات والسلام نه بعد ادریس علیہ الصلات والسلام رفعت کیږي عالی مقام ته رسیږي اغم لسم د محرم الحرام دی سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلات والسلام پلسم د محرم الحرام پیدا شوه دے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلات والسلام پلسم د محرم الحرام د اورنا اللہ روغ رمٹ را اوستلو او پلسم د محرم الحرام د نوح علیہ الصلات والسلام کشتے اللہ پوجودی غربانی ادرولا او پلسم د محرم الحرام باندې یونس علیہ الصلات والسلام د کب د خېټې نظمکه ترا وګرځیدل او پلسم د محرم الحرام باندې حضرت ابراهیم خلیل الله علیه الصلات والسلام د ډیر فراق نه بعد مکه مکرمه کې د اسماعیل علیہ الصلات والسلام سره الله ملاو کو بی بی هاجرې سره الله ملاو کو دا لسم د محرم الحرام دی او پلسم د محرم الحرام جلیل القدر پیغمبر اتلس کال بیماری تیرا کڑی دا حضرت سیدنا ایوب علی نبینا و علیہ الصلات والسلام سخ بیمار سخ تکلیف دا ایوب علیہ الصلات والسلام ته چې الله شفا ورکولا او کومه د شفا چې نه ورته الله پزماکه کرا او وستلا دام لسم د محرم الحرام او پا فراق دی یوسف علیہ السلام کی چی چا دسترگو نظر بیللو حضرت یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہ الصلات والسلام حق یعقوب علیہ الصلات والسلام چی دا چا پا فراق دی یوسف علیہ السلام کی دسترگو نظر تلو سترگ مبارک معذور شوی وی اغیتم چی نظر راغے اغم لسم د محرم الحرامو پدی عاشوری روز باندے اللہ دی یعقوب علیہ السلام سرگی کو لوکڑے او دی عظیم پیغمبر دی یوسف علیہ السلام و السلام سرائی چی ملاقات کی گی بیا دی سو رزون بعد بیا چی داغی سر ملاقات کی گی او دی یوسف علیہ السلام نگی گا چا پی رئی او دی یوسف علیہ السلام مخ مبارک کلی اغم لسم دی محرم الحرام دے او بیا چی یوسف علیہ السلام پو کوئی کی اغرزے دو او یتیم او یسیر پیغمبر پا کوئی کی دلا وارثیت جون تیرولو نئے پلارو چی آوازی ور تکڑوے نئے مورو چی آوازی ور تکڑوے نئے رورو چی چارا اوچت کڑوے دا لسم دا محرم الحرام دے چی اللہ یوسف علیہ الصلات والسلام دو کوئی دا کنعان نا اللہ بر را اوباسی عزیزانو منگو تاسل لوی تاریخ دا اسلام پروتے بیا منگو تاسی ولی باطل و عقیدو پا سلار شو بیا ولی باطل پرستو سرا دا ہوئی سر سینی ڈبو منگو تاسی تخپل تاریخ قتل پکار دی کہ تاسی نسوک تپوسو کی کہ دا عاشوری دا روجہ ولی محترم دا تور تا او آیا کہ دا عاشوری روجہ زکا محترم دا چی پدے کہ دا اسلام یو لوی تاریخی کارنامی شوی دی
او لسم د محرم الحرام لسم د محرم الحرام د جناب رسول الله طولوی صلی الله علیه و آله و سلم د محبوب مبارک د بدن باندې کړي کړي هغه چې معلومې دلې هغه د لسم محرم الحرام چې د کوین علی صاحب هغه کوډ را اوستلې او کولاو وکړې او د سردار کونین بدن مبارک کولاو شو ټولو الحمدلله محرم الحرام بعضی روایات ضعیفه او موضوعی یو خو ضعیف حدیث یو موضوعی وی موضوعی اکثر دوی د ځان نه جوړ کړي او په لوی لوی کتابونو باندې حواله ورکړي سره د دې چې دا کتابونو کې دا احادیث نشته نبی علیہ الصلات والسلام د محرم الحرام د لسم روزه فضیلت مونږ ته بیان کړي امر یې کړي چې روزه ونیسي او به وفرمایل چې د یهودو نه جدایی پکار ده دوی دا عمل کوي نو مونږ به دا روزه را روان کال ته د دې سره نهم روزه وزې کو او د دې سره به کنه هم نه وینو د لسم سره به یو لسم یو وزې کو نو بیا به زمونږ روزه د دوی نه جدا شي نبی علیہ الصلات والسلام دا عاشوری روجی نیولی دا بیلا مسئلہ دا چی اللہ رب العالمین دا عظیم شخصیت دا عظیم دا جنت دا گلونونا یو گل دا 146 ملگرو سرا دا بدر میدان تا دا احد کربلا میدان تا اللہ رسی دا اللہ رب العالمین لکلی فیصلہ دا اللہ وی قل لن یصیبنا تورتو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز نہ رسے گی چاہتا مصیبت مگر اللہ زمون خوانا من فیصلہ کری الا ما کتب اللہ لنا مگر تورتو جدا دا اللہ دا خوانا لکلے شو ما دا پارا دا حسین ابن علی دا پارا اللہ دا شہادت عالی مقام لکلے ہو دا با ورسی گی ورتا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ چکل پیدا شو اللہ رب العالمین دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر خوب رختیا کی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہی رسالت دیر خوشحال دے او حضور پاک خپل لاڑو او حسین ابن علی دا مرد خواد سنگ نرا اوچت کو رنبے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا حسین ابن علی شنڈ مبارک خکل کرے او بے او فرمائل حسین زمونگ ندے مونگ دو حسین نیو نمی ورتکی خود حسین کلے مزیدار دا نم چی حضور پاک ورتک دی حضور علیہ الصلات والسلام دا غی عقیقو کا وہ مرض باندے دو گڑان نبی علیہ السلام راوستل او دو حسین ابن علی عقیقہ وشوا او حضور پاک بچ مخ کے دو بی بی فاطمی کورتا میش کی اوزل رات لو نو اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر مازیگر راضی او کہ مخ کے با حضور پاک روز کی اوزل رات لو نو اس پا حضور پاک دو رزی دو زل رات لو سار بے دو حسین ابن علی شندخ کلاولی و ما خام بید حسین ابن علی شندخ کلاولی سبین کئی دا سا چلو گوری جنریٹر بند کے بندے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما دا نبی علیہ الصلات والسلام دسترگو یخوالے دسترگو تور حضور پاک بزان سرا پغی کی واغستو جمعہ تبے بوتلو او کل کل بید مدینی طیبی پو کسو کی گرزولو او حسین ابن علی بے اخکلولو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ یوزل نبی علیہ الصلات والسلام مبارک را روانو غی کی ورسر دینو نو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اولی دل چیرا دا حضور علیہ الصلات والسلام پا غیر کنن دا جنت گل نشتا دا سو وجہ دا پا منڈا باندے لارو
دروازه اٹکول علی سے بہر شو ورتوی یا ابا تراب یا ابا تراب حسین نشتا اگی ورتو فرمائل اب بیمار دے حضور پاک راغلو او چویل دل اغتبینی ولو پتندی مبارک ورت اللہ اس مبارک کی خودو اگی بدن دیر زیاد گرمونو پری خودو لیا ورتوی زیم تا پوست راغلیم زیم گورما علی رضی اللہ عنہ کی کرانی ولو حسین ابن علی چی روڑو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تندیبان اخکل کو تولو الحمدللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے وزل اچھا تپوسو یا ابا بکر منگتا کلم دسی نیلی دلے چو حسین ابن علی پتندیبان استال لاس مولی دلے ندیں تا داغی پا مخبان دی لاس راخ کلے ندے اے دخوے بندہ دا سو جدا ابو بکر صدیق ورط پا جڑا شوی فرمائی زمادی پا رب ذوالجلال قسم ہوئی چپکم تندی باندی لاس مبارک دے جنابی رسول اللہ لگی دلیوی اگی باندی خپل لاس بید بگنما نزد حضور علیہ السلام دبچی تندے یوازی نخکلو ما زچی ارز اللہ دو حسین ابن علی تندے خکلو ما نزیمن کمی دا خبروی چی دا لاس دا جناب رسول اللہ خکلو ما حسین ابن علی لاس زدو حسین ابن علی تندے چی خکلو نو نیت کمی داوی چی زل لاس دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خکلو ما اللہ اکبر روافظ ہوئی چی ابو بکر صدیق اور سر دشمنی وا دا سی غیق کی نیولے دے آو پا مسجد نبوی باندے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ را روان دے او چکلے سرداری کونین تا مخامخ کی گی اندو حسین ابن علی پا تندی باندے ابو بکر صدیق خلقو لگولا دا سی پی خلقی خودلا او درے آوازیں اکڑل تاسم دا آوازو نا اوکی چی دا تشبیہ دا آواز دا ابو بکر سر راشی ابو بکر صدیق سوئی الحمدللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا حسین ابن علی پتندی مبارک باندی شنڈی لگولی دی او آواز کی الحمدللہ حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق تا غیق کی دا جنت گل پروت دے دا جنت دا گل چخ کلخ کو لئی ابو بکر صدیق در امزلا دا کلمات وائی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده دائی چی ہوئے لے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا سترگ مبارک انہا اخ کراغ لے سرداری کونین مبارک میں تین اللہ سنہ چاپیر کرل حسین ابن علی زان ترہ نزدیک وے فرمائل و ابو بکر چد چاد سینے سرا سیند حسین ابن علی اولگی گی اللہ رب العالمین با پدی بدن باندی دا جہنم اور حرام کی حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ لڑی ناس دیں سعد رضی اللہ تعالی عنہ راغ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا سرداری کونین نو سے غیق سرنی ولید سعد را گئی ورتوی اے ابا بکر یا ابا بکر صدیق اے دغاری سور یار د جناب رسول اللہ بمنگ بانی رحمو کا حسین ابن علی لگ وقت پارا ما ترا کا سعد رضی اللہ تعالی عنہ حسین ابن علی زان پوری نیولے سعد رضی اللہ عنہ مخراوار اولون ورتوی اید مدنی مہاجرین او انصارو تا
تاسی ٹول گواو سی ز غلام د خاندان د جناب رسول اللہ ایما ز خاندان د غلام د پیغمبر علیہ السلام د خاندان غلامم ما حسین ابن علی نی ولے چی پورز د قیمت باندی ز جہنم تلال نشم روافیس چی کنزل کئی سعد تا کنزل کئی رضی اللہ پا ایمانی ہوئی اگر سعد چی جناب رسول اللہ مبارک ورطا دری زلینا 21 زل سعد تا حضور پاک او خاندل اورتوی سعدا تا چی چاہتا او خاندی اگر تا اللہ در رحمت پا نظر باندی اویا کرتی گوری روافیز ہوئی عمر چی دا سعد زوی دے وی حسین ابن علی عمر شہید کرے او عمر دا سعد زوی دے نو فلحاظا سعد تاوی کنزل کی منگور تاویو چی ود خدے پا بدبختو بدبختو دا موائی دا دا اللہ رب العالمین فیصلوا دا شہادت مقام چی چاہتا ملاوی گی دا کا علم وی دا کا امی وی دا کا پیری طریقت وی دا کا عام سڑے وی او شہادت ورتا ملاوی گی دی انسان تا اللہ رب العالمین او یا ذر کرتی پا کال کی در رحمت پا نظر باندی کتلی ایسا معمولی خبر اخونا دا دا لئی مقام دے او عمر چی سکڑی دی پا نجات حسین ابن علی کی دا تاریخ دا اہل سنت قتل پکار دی دا تاریخ دا دی خنزیرانو قتل ندی پکار دا دروگ ہوئی دا اہل بیت و متعلق دا اہل سنت والجماع دا ٹول اہل سنت والجماع دا قیدہ دا سلور ائمہ چی حسین ابن علی دا دا تمام صحابو تا محبوب او مکرم انسان دے اہل بیت دا تمام صحابو تا گران دی باز خلق ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ تا بدوئی وی سفیان رضی اللہ عنہ دا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پلار دے دا دا یزید نہیں کرے اللہ اکبر اگا ابو سفیان چی دا حنین پا میدان کی نبی علیہ السلام تا جبرائیل امین راغے او سلام ورتو کو او بعد دا سلام نہ ورتوئی دا مخ چی شپارس کسان ولار دی او دی کی دا دنگ درے کسان ولار دی اللہ رب العالمین پا دی کسانو سلام کی جناب رسول اللہ مبارک لارو ڈاریک او چی دیو پو گئی لاس کی خودو اگر سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام زان ترانیز دیکو اے سفیانا اللہ رب العالمین دربانی سلام را لے گلے ٹولو الحمدللہ او دی طرف تا اکرمہ رضی اللہ عنہ والار دے اکرمہ دے چاہ زوی دے اکرمہ دے ابو جہل زوی دے ابو جہل سوگو دا فرعون دے جناب رسول اللہ دے وقتو فرعون دے وقت دے نبی علیہ السلام لیکن زوی اکرمہ تا اللہ سلام را لے گی نا یاد ساتے او دی طرف تا اولی دل عباس رضی اللہ عنہ والار عباس سے سوگ دے ترد جناب رسول اللہ مبارک دے دے حنین پا غزو کی خلق لار المومنان صحابہ یو طرف بل طرف تلارل لیکن سرداری کونین سرا سنگ پر سنگ بانی ابو سفیان ولار دے عباس ولار دے اکرمہ ولار دے رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین دے وجنا ابو سفیان رضی اللہ عنہ متعلق نبی علیہ السلام فرمائی چی ابو سفیان تا اللہ رب العالمین پا کراتو بانی زیر را لے گلے منگو تاسی دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ متعلق دا وجہ دا چھے من غلط تاریخوں نے مطالعہ کری وورے امیر معاویہ دا ماما دا امت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ دا بی بی دا جناب رسول اللہ دا اگا مور دا مومنانو دا دا ابو سفیان لور دا امیر معاویہ خور او دا یزید ترور دا دا مومنانو مور دا ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ بدر کی تاسی اولی دل تر یو خوا اور عرب الخوا اور عرب حزیفا دا نبی علیہ السلام سر ولار دے او تر او پلاری دشمنان دا رسول اللہ کی ولار دی اللہ خو خوا اللہ جل جلالہ حزیفا تا ایمان نصیب گئی عطبا و شیبا اللہ جہنم تلیگی دا خدا خو خدا اکرمہ دا بدر پا میدان کیو اکرمہ اللہ ساتھی جنت تلیگی بیا دا اکرمہ احد تم راغلے
دا ابو سفیان احد تم راغلے، دا امیر خالد ابن ولید احد تم راغلے، لیکن خالد ابن ولید اللہ ساتھی جنت تے لے گی. دا اللہ خوخدا، دا اللہ جل جلالہ فیصلہ دا سیوی. نو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دا حسین متعلق سو حکم دے، او دا خبر در تکوم حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ یو زلی سفر تتلو دا علی سے بسرا دا معشومو تقریبا دو کالو یا داس کم زیاد، حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ دا خپل پلار سر سفر بانی تلے، علی سے برا روان دے. امیر معاویت تپوسو کچھ یرا حسین ابن علی نشتا، دا نبی علیہ السلام غیق مبارک تشدا، علی سے تپوسو کو علی نو گورم چاور تولی پس سفر تلے دے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ورتوی ڈی رکھدا کل برازی تپوسو کو چاور دے سبا برازی. امیر معاویہ سے بلارو آو سار بچ شو التبائی پڑاو آچول لارکی بپروت یو دو کسان اور باندے رالی امیر معاویہ سار نراشو ما خامزی خیر خودے ورتوی زدلتے سودا تپروت ایمان اگر سودا دادا چی ماد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوگو باندی حسین لی دلے دے زبادی زین حسین ابن علی پوگو باندی کور توڑما. امیری معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ انتظار نباد علی المرتضار روان دے ویلی دلد علی رضی اللہ تعالی عنہ دشان حسین ابن علی را سنتا اکڑی دی پو خبان دی دوڑا گولان سوار دی. امیر معاویہ مخترا گئی ورتوی اے علی یا ابا تراب دخلے دا پار پا ما باندے رحم مکا سرحم در باندے اکما دا بچے دی ما تراکا چد دین بادی زدد دا پار ما اللہ سوار لی قبول کی. امیری معاویہ اگیراتا اکڑلی او حسین ابن علی پوگو باندی کی نولو دو حسین ابن علی تلی راوالی او امیری معاویہ اور باندی شنڈی اولا گئی. امیری معاویہ وی زمادی پر رب زلجلال قسم ہوئی دا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ تبے فرمائی کلچیو دی صلح ہوشوا نو حسن ابن علی دا امیر معاویہ سر تنبو کی ناس تے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جاری حسن ابن علی تے تپوس گئی اے امیر معاویہ اے دا امت ماما ولی جاری صلح اشولا ورتوی اے دا علی شیر خدا بچوڑیا زما یو ارمان دے اگر ارمان دا دے چی زما اللہ قبول کی ورتوی سا ارمان دے دے وی ما پو کلا نہیں کی دو حسین ابن علی خپی خکل کری دی یہ حسنا راچستا خپی مخکل کمان اے حسنا چستا خپی خکل کم. عجیب خبر دا تاریخ دے اسلام گور اخپل یزید تا اللہ پا تقدیر کی لکلیو چی پدی مصیبت باندی با آوڑے اللہ وی چی مونگ چاہتا سلی کری اگر نا بدلی گی. حسین ابن علی مقام دو صحابہ و بزنو کی در تبینوں عمر رضی اللہ تعالی عنہ اگر قسم خوری چی زد دنیا نا حس نا اوڑم زان سرا ما سی واد محبت تا اہل بیتنا زد اہل بیت من اوڑم زان سرا روافی سلسن ہوئی قرآن تا اگوری اقبل تاریخ دا اسلام مطالعہ کئی جی تاریخ نا مگوری. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ حسن ابن علی دے صلح نباد اعلان کو کہ دا اہل بیت سرت چاہتا بغض او حسد ساتلو اللہ دے اغا خلق دا جہنم دروازے ہو گرزی دا امیر معاویہ خیری کڑی دی موتا تا سپکار دی یزید تا وصیت نامکی شپالس خبری امیر معاویہ سے بلی کلوی اس آغی طرف تزو بس دمرم خبر ہو رہی دلا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ لوی سے صدان لوی مدبر لوی شخصیت او لوی صحابی دے جناب رسول اللہ دا ہم ہو رہی دلا او دا ہم ہو رہی دلا کہ امیر معاویہ دا اہل بیت سر سمر من ساتی
دامم وره دا یزید ته شپالس وصیتونه کړیو. یو وصیت پکې دا و چې بچیو ووره ګورئ اهل بیت سره به لاس نه وې، اهل بیت سره به لاس نه وې، دوی به نه خفه کې، دوی چې څه وی وایه خه. یزید ړومبی دا وصیت ولې بدل کو؟ دلته د خپل تاریخ د علماو ته ورځو. وجه دا وه چې د حسین ابن علی د مرګ دپاره چې دی کله تدبیر نیولو، نو دغې دوران نه د دې صحبت ته یزید بدل شوی و. د نیکانو خلقو سره یې صحبت ختمو، د بدانو خلقو سره یې صحبت و، نو د بدانو خلقو د صحبت اثر څه راوځي؟ بد راوځي. هغې خلقو سره یې ناسته وه، چا چې چرګان جنګول، چا چې په مجلسونو کې ښکاره شراب څکل، چا به چې ډول او سرنا وهلو، چا به چې شپیلي وهل. د یزید په ډله کې داسې خلق را دننه شو، د یزید ټوله اراده یې بدله کړه. هغه ورته وایي د اهل بیتو سره به مینه کې، صحیح شوه؟ د جن سپی به نه ساتې، د ظالم مرګري به نه کې. یزید سره په څنګ کې شورا کې داسې خلق رانل چې هغوی به بیا دا پروا نه ساتله. موږ دا علما تاسو ته یو خبره کوو چې وړه ګنا در نه وشو نو وړه یې مه ګڼه، ځکه چې په زړه باندې تور داغ لګېږي، داسې یو ټکی پرې ولګېږي. که ته وایې چې وړه ګنا ده، نو دا خو ولګېدو. که بله دې وکړه بل داغ ور سره لګي، بله دې وکړه بل داغ ور سره لګي. د وړو ګناهونو نه، د وړو وړو ساسکو نه لوی سمندر جوړېږي. آخر دا چې سړی هلاکت ته ورسئ. یزید خطایانې وکړې، لویه خطای دا وه، موږ دا نه وایو. لیکن امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ دا غی زم بنه بیانوی یزید نخپل کوتاهی ولی وشوا، صحبت بدل شو. صحبت صالح ترا صالح کو ندل، نیکانو سره چکینی نیکی اثر بدروانی وشی. تو ایسا جواری نکم خاصی من جوارگر خوخ دی، قسم دے کتی نخلاش خام خواب شروع کے نه شراب نسکما، شرابیانو سره من نلگی وازی مرگری خمیدی تا چی خام خاکینی اوزل بده دی بوتل پشوندا داستال شوندو سره لگی. تیرے نظر دیر پاک سرے ما کڈمانو تناستے ما خپل ایمان میں مضبوط تے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چی تا دا ڈمانو مجلس کی ننو دلی خام خواب گڑے گی اگی با وخی میں دے وجن آیات ساتے. یزید نچی خطایانی شوی دا سو کسانو دا وجن اوشوی دا سو کسانو او نمانلا ندا واقعا مخی تراغلا. حضرت سیدنا امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په دې کې هیڅ ګنا نشته. هغه ورته وایي د اهل بیتو سره به مینه کې محبت بساتې، هغوی ته به وظیفت مقرره د دفتر نه، هغوی له به تکلیف نه رسیږي. او تر دې چې امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ چې کله وفات کېدلو، نو یو خوا بل خوا ولیدل او خپلو ملګرو ته وایي چې کاش چې زمان یو طرف ته حسن ابن علی ناس وی او بل طرف حسین ابن علی ناس وی رضی الله تعالی عنہ. دا دی ګوره ورته یزید نه خطایانې وشوې، ولې ته وشوې؟ ما درته خبره ښکاره کړه دغه وجه، صحبت غلط شو. خرابو خلقو سره سړی کیری بد اثر پرېوځي. کربلا میدان ته چې حسین ابن علی راتلو، نو سیبا د دینا په عمر کې مشران صحابه دي، یو نامه د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه، دا تی نشپاړ اتلس کاله مشر دی. عبدالله ابن عمر کې څو کاله مشر دی؟ یا تینا شپاڑس کاله مشر دی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دام تینا شپاڑس کاله مشر دی. دی دوار ورته ویلی چې مزا کوفی ته مزا، د عراق خلق دا ډیر بے وفا خلق دی، دی کی وفا نشتا. ستا پلار سره سو نکړه، ستا علی پلار سره سو نکړه، او ماغه خلق دی تا سره بم جفا وکي. حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما وته فرمایلی زل نه پوهېږم تقدیر ما ته څه لیکلي هغه نه بدلېږي. او دا آیات ورته تلاوت کو، قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا. دی ورته وفرمایل خطه ځي خامخا ځي، نو اهل بیت مه بوزه، لورګانې زنانا واړه ماشومان مه بوزه. زینب بنت علی رضی الله تعالی عنها دا خور د حسین رضی الله تعالی دا ورته راوچته شو، وی فرمایل ای د تر زویا ستا زړه دا منی چې هغه بدن مبارک چې سرپرستی جناب رسول الله کړی ده هغه دې نه یې موږ دې په کور کې یو، موږ به خامخا در سره ځو. حسین ابن علی هغوی ته ویلې مزی تاسې موږ سره، هغې ویل موږ به خامخا ځو.
سو روایت پا دی که علماء راوڑی ده 70 نوالا تر ده 1000 پوری تعداد ده اهل بیتو ذکر شویده چه ده مدینه منورینا ده قافله روانی دلا نو یو روایت چه 70 کسان دین ده روایت روان ده اتیاو 125 دا سے روان دی یو قول میں دا اولی دلو چی دا کربلا پا میدان کی شہیدان شوی نو آغا 146 کسان دی 146 کسان دا شہیدان شوی پا کربلا میدان کی بہرحال دا قافلہ دا خدے پا فیصلہ باندے اللہ لکلے و تقدیر کی ورتا تدبیر دا حسین تدبیر دا صحابہ داو چی دا ایسار شی تقدیر الہی داو چی دا خپل میدان دا شہادت تلر شی پیغمبر علیہ الصلات والسلام عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دیو خبرت ذکر کوم حسین ابن علی لاڑو حسین ابن علی لاڑو دی بجلل دیر زیت عبداللہ ابن عباس دیر زیت بے جلل ار وقت بناسو جلل بے اتا پتوا چی دو کوفی والا خلق دیر بے فروا خلق دی دایات ساتی بازی قوم قدر اون پی جن دی اللہ و تور کرنے عمتین اللہ والی بز زب اگر زب حسین ابن علی رضی اللہ عنہ لوی غمے د سرو زرو او هر غمے تینا قربان شا لیکن په قدر پوی نشو علی رضی اللہ عنہ بوت لو داغه په قدر پوی نشو یو زلی خبر میرا یاد شو عبد الله ابن عمر په مکه مکرمه کې ناس تعلیم ور کولې او عراقی سره راوچ شو ورته وی اے عبد الله ابن عمر او ان وی په حرام کې کس په مکه کې حرام کې چا مچ مړ کو نو داغي څه سزا ده هغه ورته ولیدل وای اے کوفی والاو د مچ د مرګ فتوا غواړی او ذکر د جناب رسول الله مو قتل کو داغي تپوس نه کوي ظلم د جناب رسول الله اورې بل داغي پروا نه ساتي دلته خو د مچ او د مش د ماشي د وجلو تپوس کې چې څه ګناي ده خدا تاسو موږ چې موږ په کوفه کې په کربلا کې د اهل بیت ویلې توګه هغه باندې به الله موږ سره سکے نو عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما به فرمایل چې عراق خلقو کې وفا نشته دیو جنہ کستا سي خېل د عراق زمکا دام نجات نمومي یو جنگ خلاصي کې او بل پر راضي زمنګ د الګ عمر دی ایران سره او جنگول سمودا وړاندې ساسي بخیلو بیا کویت باندې ورواچولو 270 جازونه په یو ځل باندې په عراق باندې بمونه را وغورځول تا خوره په کومه خوره کې چې په چا ظلم وشي دا نه و چې دې نجات موندلو او وخت کې به ورته نجات وي بیا به ورته خامخا سزا ملاویږي د کربلا میدان کې وینه توی شوه لیکن غرض مې دا دی چې دا تقدیر الهي و حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما سره د خپلو ملګرو روان شو کوفی تا او عراق تا او کربلا تا ورسیدلو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما تا پلار کی کم مشوری ورکڑے شوی دی اگر زان تا خطبہ او زان تا تقریر دے دا کربلا پا میدان کی دا حسین ابن علی یو عظیم خطبہ انشاءاللہ کا جندو را روانی جمعی تبا پاغی باندکو وقتو او اللہ تا منظور و انشاءاللہ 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 بے بور باندی بیان کو کہ اللہ تا منظور و خو غرض میں دادے چه بعضی روایت دا ارچا دا کتاب و دا اخبار مگوری دا اخبارونا دا بعضی کتابونا دا اکثر ضعیفی زمنگا شیخ دا حدیث دا استاز مولانا محمد حسن جان المدنی نور اللہ مرقده و غب فرمائل چه دا سور نور کی دا بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ واقعا کی اگر تفصیل مبیانوی کم تفصیل سره چې خلق پرونو کې شکوک او شبهات پیدا کیږي د کربلا په میدان کې بعضی خلق داسې لګی وي تبوی چې بس سوچ نه وي داسې نمونه بعضی واخلي چې هغه نمونه واپس توبه یې ستلې ده الله ته جړلې دي د الله خوخه ده چې د الله څخه خوخه وي هغه به کوي نو موږ ته هغه نمونه بد اغسل نه دي په کار ځکه چې دا یوه خبره یاد ساتئ د کربلا په میدان کې ظلم شوی دی څه شوی دی ظالم ظالمي خو کافر نه وي خان ظالم څه وي ظالم وي خو کافر نه وي نو بعضی خلق داسې څه وي چې هغه خبرې نه یې کول په کار نو الله رب العالمین دې موږ او تاسې د بې ادبه خبرونه وساتي انشاءالله د حضرت حسین بن علی رضی الله تعالی عنهما او د هغې د ملګرو واقعه به انشاءالله تفصیلا را روانې جمعې ته او په دې جمعه ما بیانوله خو غرض مې دا دی چې د خپلو علماو په نقش قدم باندې لاړ شو دویم دا دی
چې موږ او تاسو له پدې کې کردار د حسین خپلول پکار دی. د حسین کردار سو صلی رحمی. جواب راکې څه کردار یو موږ کې شته؟ جواب راکې شته؟ دا راوستل پکار دی. اچھا ځان داسې خرابوي هغوی کې شته؟ د هغوی بعضې ویډیوګانې دي که څه بلا دي په دې موبایلونو باندې ژوندونه سرمنې وباسي. هغوی موږ د حسین عاشقان یو. عجیبه خبره ده، د حسین د عشق دا وکه اهل سنت والجماعت کوي، د صلی رحمی مظاهره دی وکي. که تهلی تشیع کوي، دا حسین بن علی د اخلاق مظاهره دی وکي. حسین کې صلی رحمی وا، که موږ کې اهل سنت یو، که موږ کې نه بیا موږ اهل بدع یو. حسین ابن علی کی همدردی وا، که موږ د مسلمان سره همدردی ساتو موږ اهل سنت یو، که د مسلمان سره همدردی نه ساتو بیا موږ اهل بدع یو. د حسین ابن علی کردار دا و چې د باطل مقابلې ته وتلی و، که د باطل مقابله که موږ د حق خبره وکړه شوه موږ اهل سنت والجماعت یو. د حسین ابن علی عاشقان یو، که د باطل خلاف د حق خبره ښکاره نه کړله موږ بیا اهل بدع یو، بیا اهل سنت دعوه نه شو کولی. نو بهر حال الله رب العالمین دی موږ او تاسو ته د حسین ابن علی کردار را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. اله العالمین ستا د محبوب د بچو واقعه دا څو شپې کېږي زه خپله الله ګوا دی زما خوب ورکتی، ځکه دا مناقب د اهل بیتو ګورم. نبی علیه السلام څومره مینه ورسره وه، څومره محبت یې ورسره و، او د الله رب العالمین خوښه داسې وه. شهید الله ته ډېر ګران وي، ډېر ورته محبوب وي. نو الله رب العالمین دی د حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما د دې عظیم شهادت په وسیله او برکت زمونږ او د ستاسو ټولو ګناهونه معاف کی. الله د هغوی درجات عالیه نصیب کی. یا الله د څه لپاره چې هغوی جهاد فی سبیل الله کړو ستا په لاره کې، الله په ځان باندې لس ورځې په تنده میدان د کربلا کې تیرې کړې. الله هغه څه لپاره دا تنده تیروله؟ هغه د دې دپاره چې بعضې اعمال خلاف د شریعتو، د هغه اعمال د حسین بن علی نه و خوښ، د هغې خلاف یې توره راواخېسته. نن موږ ګورو ځمکه باندې څه نه کېږي. الله په غټو غټو ورته ګورو څه نه شو ویلی. یا الله زمونږ په حال باندې ورحمېږي. یا الله زمونږ زړونو کې الله د حسین بن علی رضی الله تعالی عنهما هغه جذبه، هغه مینه، هغه محبت راولي. الله کریم زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. الله څومره دوستان، الله چې مسلمانان دنیا ګډ ګډ کړي، الله د حسین بن علی کردار سره مینه ده، د حسین بن علی د قربانو سره مینه ده، د دنیا ګډ ګډ مسلمانان الله سره زمونږه خدای ټول د اهل بیت په نقش قدم باندې موږ روان کی. الله د صحابه په نقش قدم موږ روان کی. الله د امیر معاویه رضی الله تعالی عنه، الله د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه، د سیدنا عثمان زنورین رضی الله عنه، د سیدنا علی المرتضی رضی الله عنه، د سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، د ټولو صحابه د خلفای راشدین، الله د هغوی په نقش قدم باندې موږ روان کی. الله زموږ د ټولو ګناهونو معاف کی. الله څومره دوستان، یا الله د لرې او نږدې نه راغلي، الله د ټولو په ژوند کې خیر او برکت واچي. الله د ټولو حاجتونه پوره کړي. الله موږ نه د دین کار واغستلی کړي. الله د شریانو شر نه مو وساتي، ظالمانو ظلم نه مو وساتي. یا رب یا ارحم الراحمین، الله د خپل محبوب په سنت او زندگی را نصیب کړي. اخر وخت کې مو الله دا کلمه نصیب کړي، لا اله الا الله محمد.